نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون صدق الله العظيم. سورة الأنعام اتم پارا یوسل پنزدیرشتم نمبر آیت دی مخی آیتن کی دا مشرکان و کافران دا شرک تردید ذکر شو اس پدی آیتن کی ہم دا مشرکان و کافران دا شرک تردید ذکر کی گی. دے مشرکان و کافران و نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او دا صحابہ کرام و نزان ورگن اللہ رب العالمین نبی علیہ السلام تو فرمائی دے مشرکان و کافران تو آیا چتاسو پخپل حالت باندے عمل کوئی زب پخپل حال باندے عمل کو پتہ بولگی چھ دا چاہ دا پارخ انجام دے دا چاہ دا پار انجام بد دے. ستاسو مشرکان و خیال خدا دی چھ دا مسلمانان و نبی علیہ السلام دا کمزور حال والو دی تو پتہ بقیامت کے لگی چھ دا چاہ حال خد و دا چاہ حال بد دی. تاسو رسالت شرک جان تخوائے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او صحابو دا سرد ایمان نبدوائی استاسدہ فیصلہ صحیح ندا خود دی انجام پا معلومی کی پاخرت کی. بلی مشرکان و کافران پساروں کی او پسلون کی بے حیثی تقسیمولی یوہی سبا دی کافران زان دا پارکڑا یو حصہ بے دا خپل بوتان دا پارا کڑا او یو حصہ بے دا اللہ دا پارا جدا کڑا پا فصل کی او پساروں کی بیا بے حصی برابرولی نو کدا بوت حصہ کی بلگر آلا نو دا اللہ جل شانہو کنم بے چکم حصہ جدا کڑی وا دا غین بے پکی اچولا او کدا اللہ جل شانہو دا پارا بے کم ایسا جدا کڑی و غب کم و ناغے کی بے نورا نا چولا نو کچا بتا پوسو کچھ دا والی نو بے بیچ اللہ پاک غنی دی کدا غی سا کم بی پروانشتا خانو دا بوتانو دا اسی ولی پورا کوئی وی دا زمون خدایان دی خدا محتاج دی دیل پوری سا پکار کم اقل کو پرو کر دا سنگ خدایشو چه محتاج شو وہ کمقل کافر کمقل. اللہ پاک بار بار فرمائی کہ نا کافران تاسک عقل ولی نشتا ولی نبی لانا پوئی بھی کنی قدیب پیوی دا بوتانو دا پارے بے اسی جدا کولی دا سر ناخکانی واپا خوراک سکتا او یا چی دا دی دا عقیدی مطابق چی دا محتاج دا ندی بڑھڑی تا برزولو چی دا سنگا خدای دی چی محتاج دا ندی بزمان سکا جکہ چی کمزاد محتاج شنا و دبل محتاج ساجت کری لیکن یو سلی سوالگر دے و دا سوالگر نبواری سوالگر خود سوالگر نبواری نا او کل یو سوالگر دبل سوالگر نبواری نو خلق غطا کمقل مداد مشرکان مثال مشرکم محتاج و دا خودیم محتاج نو لکہ یو سوالگر چی دبل سوالگر نبواری مداد خود آقل نخانت نو اللہ پاک فرمائی چھ دا دیر بے وقوفان خلق دا دیدہ تفصیل او دا دیدہ فیصلہ غلط کم ایسا چھ دا خود دا پار جدا کی ناغا کم نپری دو دا اللہ دا پار جدا کی نو کم اپری دی دیر بیکار تقسیم کئی
بل دې مشرکانو د بدو اعمال او قباحت الله پاک ذکر کوي دې مشرکانو کافرانو خپل لوریان ژوندې خپل ولی سبب دې په واده خرچي راځي او سبب زما د لور وی واقین دا خو شرم شي او بل دا لوریان به بوج ګڼ چې دا خو د ګټي نه دی او ځامن د ګټي او ځامن به د جنگ جګړې د پاره د ګټي سبب ګڼ او لوریان به د جنگ جګړې ني دې بل لوریان ژوندې خپل او د دې دا کار دوی تر دې د مشرانو خېستا کړو چې دا کار دی لوریان ختموي ځکه چې دا لور دی بنسبت د لور الله ته وی لوریان د الله دی او الله ته زر رسول پکار نو پرې کې باندې به خپل د دې وجه مشرکان بوي فرشتي د الله لوریان نو چې لور د الله د وی زر الله ته رسول نو خبر او زامن به یادول چې دا زمونږ د باغې به خوشاله دل نو کله زوی خوش خبري و ملاو شو چې زوی دی وشو نو بیا ډېر خوشاله او مټیان به تقسیم المبارکې به وصولولي دزه به او یولي سچلې زوی می شوي لکه نن سبا او چې د لور خوش خبري او مبارکباد به ملاو شو چې لور دی وشو او اذا بشر احدهم بالانثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم مخبه تطور شو دغه په اوپر سیرو وای زما لور شو نن سبا مسلمانان هم داسې کوي دا طریقه د کافرانو مسلمانانو کې مشته الله دې موږ مسلمانانو د مصیبت وباسي لورم خدا چې په حیا پرده کې خد تربیت وکي نبی عليه السلام فرمایي د پلان او د مور د پارا د جنت د تلو سبب او چې زوی دی خو چې بالماضي بدعملي بدکاري نافرمانی نو سبب وکي طالب زوی سوق نن سبا اخر زمانه د زمان خو د مور پلار سره چګړې او کلور ډیرم بیکار شو کم از کم مور پلار سره چګړې زوی ګړ ډیر کم بچي وداسي چې د دین سره تعلق ونمند او دس کوي او ډیر بچي داسي چې کرکټیانی نو پرانی او د دې فضولیات او د موبایل د دې گیمونو شوقیان نه وي مونږ نه کوي نه پتا ته دوا سو او لور کم از کم کور کې ناس سره ورټي سبق او وي مونږ بو کې یا دوا بو کې مور پلار به دوا کیه ځکه ته چې وته مونږ خو دوا وته هغه دوا کې وتا یاد نو د دې مشرکان او کافرانو ترتیب دو دی بلوریان ژوندې خفو الله پاک فرمایي چې دا دې ته د خپل بوتانو او د دې خپل مشرکانو د مشرانو ته کار خسته کړ نو الله جل شانه فرمایي استاکم عمل د مشرکانو کافرانو کې تیر شوی دي او مسلمانان ته خبر شو پکاره چې دا سی بیان نه کړ وسم باز خاطر کې خبر شو مخکره کې خبر شو یو کور کې لور شي او چې پکور کې کمنیا او هغه ډېر زیات خپو تا تلا ضرورت چې تراته نو دانیا خو خپل لور دندا تا ته ضرورت چې تراته عجیب خبره نو وسه ته وسو بل سکار نشته تراته زوی برابر ته چې دا د خپل کارخانه ده چې کله پکې زوی جوړي او کله پکې دا خدای الله بادشاہ بپردی کار کې مکار نه لري دا زویم د الله ورکړه د لورم د الله ورکړه الله فرمایي يهب لمن يشاء اناثا ويهب لمن يشاء الذكور چاته بچي ورکو چاته زامن ورکو چاته لوریا او يزوجهم ذكرانا واناثا ويجعل من يشاء عقيما چاته زامن او لوریان دواړو چاته سم نه ورکو دا الله پکار کې بنده دې کار نه لري دا الله په خدا لوریان خیر زامنم خدي دا الله په فیصله باندې رضا کېدل دا د مسلمان د ایمان نه پکار دا چې موږ مسلمانان په خپل کورونو کې زنانو ته دا وایي چې لور بر تم د چاوي کنیا د هم د چالو ته او کمور د هم د چالو ته او کور ودان د کور والد هغه د چالو نو دا خو نه چې دا بل څه نو لوریان د الله طرف نه دي او زامنم د الله طرف او ګڼ مسلمانان په لوریان خو پکېږي نو دا کار صحیح الله پاک فرمایي
قلتو فرمائے پیغمبر علیہ السلام یا قوم عملو قوم زماتا سو عملو کی علا مکانتکم تقبل حالت باندی انی عامل یقینا زم عمل کون کم تقبل حالت فسوف تعلمون فزرد تاسو پیشی من تکون له عاقبت الدار چد چال پارخ انجام داخرت دی انہو لا یفلح الظالمون یقینا نکامیابی کی ظالمان وجعلوا لله دا کافران گرزوید اللہ پاک دا پارا مما دا غسنا زرعا چلا پاک پیدا کری دی من الحرسی چی فصل ندی والانعام و ساروی دی نصیبا حسا فقالوا نویدا کافران هذا للہ دا حسد اللہ شوا بزعمم ددید خیال مطابق وهذا دا بلی سال شرکائنا زمند خدایان شوا فما كان لشركائهم فسغي ساجم دديد خدایانو فلا يصل الى الله نرسيك يسيد الله پاکتا وما كان لله يغسك سجد الله دپار جدا کی فهو يصل اغرسي الى شركائهم ددي خدایانو تا ساء ما يحكمون دربت غجبه فیصلک وكذلكم دارنگی زینا خیست کردی لکثیر من المشرکین دیر مشرکان تا قتل اولادیم قتل کول دبچود دی دلوریان دبی شرکاهم دبی خدایان لیردوهم دبارا دی چی دی حلاکی ولیلبسو علیہم دینهم او دبارا دی چی گٹ گٹ کی پدوی باندی دبی دین ولو شاء اللہ کچر وقت اللہ پاک ما فعلو دی بداکار نو کڑی فضرم پریک دا پیغمبر علیہ السلام دی وما وغکارنا یفترون چی دید زان نجوڑوی واخذ آوان الحمدللہ رب العالمین